تاسو خواره اوره زختر ده پار کورو گوری ده چرخانه تی تی نی او نلگی ده ده تسوی اول خوبه ده خکری خکری وکنه او ده گول غندی رو وکنه پار کور که اختر ده پار کور بیگاره تیواله کوی مازیگر مخصر کینی وی جی اختر که بدری و رزی فلم چلی پا تیلیویزن دری وانه ورز مال خواه لیو بس یو گنده لفظ می ورته ویلو منډه یې کړه تاسو خیال راغی اختر یې دا خبرې زده کړه اختر دې خو وبشي کړه اختر صاحب اختر پوره سال تاسو جوړ کړي زومبی زومبی به کېږي هغه ته اختر دې مبارک شه اختر یو چې مال رانه شي چېرته ګوره دا مې درته وویل زما د اختر د مبارکۍ ګوره بالکل عقیده نه ده بالکل نه او چې څوک راشي غوسه هم راځي تاسو پوه شوئ په خبره اختر دې مبارک شه ورغاړي وزه اختر دې مبارک شه نه اړه دې مبارک شه خبره دړه ده چې زما متعلق ستا پړه کیسې دا زهرداریانې اختر مبارک شه څوک څه کوي او څوک څه کوي دا درانه خواږه په کورنو کې کښېنئ خپلې چای وڅکئ او ځای کې ناست اوسئ په ارام یا که چېرته ډېر هم زړه د غشوه دیرو ته وځئ چېرته خپل انجام را یاد کوي چې زما حشر به م سبا داسې د خاورو ډېری به راباندې جوړي دیرو ته وځئ دا ژوندي د زنطلاک بچي د دې قابل دي چې دیره ورشي سره دا د دې قابل دي بیا دا د کلو خلک به صاحبه زومبی زومبی کېږي چې کلي کې چېرته خاني صاحبه دا غلک سربه اجرئ که نه مټیانې مټیانې پکې یو چیونه میونه یو دغه یو سربي اجرۍ له بغیر چاپېر کېږي خان اختر دي مبارکي خان خان به زه په هغه ګرنیټونه مچي چې بس مه بس مه زه د خان مبارکۍ له د اختر چې لاړم زما په مولاتوب دي نهاله زما ګیره دې د سپي په متیازو کله شي چې زه به د خان مبارکۍ له دختر پوځم تاسو خیال راکړه خان څه خو پیسې ورسره دا پیسې تې نه لري که دغه خر کې څه فرق دی نو نه په ګیرو یئ نه په ګیلو یئ نه په څه یئ نه په څه خو ړومبی ړومبی به کېږي صاحب ماله به مالته جلوسونه رئ خدای قرآن ته وګورئ دا خلک هم خبر رانږدې نشي اختر دی او پلانې دی خو به شي که نه که سبا شو که بل سبا سبا دی که بل سبا دی بل سبا هم څه بډې ورته وایي دا روژه هم چې خوړلې ده دې سره به څه کوو بل سبا چې کوئ خو ستاسو یو کم دېرش نه راځي هېڅ سره به څه کوو خیر د هغه علاج به بیا سوچ کوو کېدی شي اتوار له شي اختر سعودي سبا اختر سعودي عرب سبا اختر دی زمونږ د هغې یو ورځ فرق وي احتمال شته چې اتوار خو سبا شپې له به مونږ کیسه خانه قاسم علي خان کې یو عزیزانو هلته نه به پته لګوئ کیسه خانه نو عرض مې دا و چې دا خبرې زده کړه ما ورته ویل بل سوال کوه ویل حضرت علی بهتر و که حضرت عمر بهتر څو ما آسان الامر اوضح حضرت علی مرید او حضرت عمر مراد حضرت علی د پیغمبر مرید او حضرت عمر مراد او حضرت علی په خپل پیغمبر ته ورغلی او ایمان یې راوړی او حضرت عمر چې پیغمبر خدای نه غوښتی چې یا الله دا راته مسلمان کړه اللهم اید الاسلام باحد نوا چې کوم سړی پیغمبر د خدای نه غوښتی دا
دا غرت بوچته یو کنه چې کم سړی په خپل راغلی دا غرت بوچته نو حضرت علی نه دا حضرت عمر رت بوچته وا ځکه چې پیغمبر خدای نه غوښته اشیا ماته وی چې پو مولانا صاحب ته دومره لوی فلسفي فلسفي خبره نه ده نور سوال کوه نور وایه ویل بس دا خبرې زده چې یو بې دینه سړی در سره خبره نشي کولی تلفظ در سره نشي کولی زما عزیزانو ووجدک عائلا فاغنا فاما الیتیم فلا تفرح ته یتیم وې او یتیمی دې پخپله لیدلې ده خبردار چې په یتیم چرته قهر ونه کړې او غصه پې په یتیم قهر کول غصه کول دا د خدای عذاب نه دعوت ورکول یتیم خو پرېږده اسی غریب او خوار داغه د خدای په منځ کې اس پرده نه اس پرده د غریب دل ازاری کول دا الله او داغه په منځ کې اس حائل نه داغه آه چې د رای راس اسمان ته راس رای راس او زما عزیزانو په دې اختر کې د یتیمان خواران غریبان د دې به خاص طور خیال ساتي ګوره اختر یوازې دې له نه دی چې ته خپل سکور او خپل بچی او خپل ځان پې جوړ کړه دې له نه اختر دې له دی چې بل پې جوړ د بل کور پی جوړ کړه استاد ته پته ده دا سرسنه دې کې راز څه دی دې کې راز دا دی چې په دغه ورځ د چا خوار غریب یتیم د نغری سوړ پاتې نشي که د چا نغری په دغه ورځ سوړ پاتې شو ټوله علاقه به پې جهنم ته لاړ شي عزیزانو سرسائے چې دا 8.5 روپے اتنی می روپے او د منځن مخ کې به ادا کوي چا دیار لسکی کړي او چا سور لسکی کړي نه یو ته می پرون وی چې دړې قجوري خو دې کنه خدای دې خور کنه د دړې قجورو حساب بیا و لگا و وای لا خو بډیر خي ځکه چې سرسائے والا وای لا خو بډیر خي په آرام کې اتنی می روپے عزیزانو دا اختر نه مخکې د کومو جماعتونو امامان چې بالبچېدار دي او خوار دي او غریبان دي او بل اسره یې نشته همدغه سرسایه او سرمنې اسره ده نو اغلی ورکړه ها که د کوم جماعت امام خشن غوندې او په زور یې غوښته و مالدار ویل راکئ کینی مونځ درته بیا اودسه کو نو سرسایه پټه غوندې غریب له ورکړه خوار مسکین نه او دل اسي او لشل روپۍ ورکړه یا بدماشۍ نه بچ تاسو خیال نو دا اصل حق دی د مسکین که خیالو کې دی ورځو کې دا سیاسي ډلې اعلانو کې چې سرسایه او سرمنی چې دی هغه پلانې ډلې له ورکړي خیال مړه دی خبردار ستا په پاکستان کې دی وخت کې څومره سیاسي ډلې چې دي څومره دی له سرسایا ورکول یا سرمن ورکول دا تا د خدای امید مان ادي مسکین حق نه ته سیاست چمکیالو له هغه ورکړ یو سیاسي لیډر خو ته ما سره کېنو یو سیاسي چې ما سره خبرې وکړي او ما پړ کې اول به زه سرسایا ورکړم او دا قربانه سرمن به ورکړه
یو خبر نه یی د جاندار پښنو چاو تورو چاو مستی لیډرانو په تاسو کې لوبه وکړي لوبه لوبه درکې وکړي تاسو مثال څه دی تاسو دسی مثال دی خو وکې دی اخیره جمعه دا بیا بیا راځي یا نه تاسو دسی مثال یو سړی سینه پورې وته چې سینه پورې وته نو ښځه ورسره وه نو نورې ښځې ولیدې دا ګیلم جمې مبارک هم شدا لا بل غم په پاکستان کې یو سرک د دغو نه وزګار نه دی دا ګګرې کمیسونه یې چولي اسی دغه شل دی کړي او تاسو هم د مونږ غویان ورته اوړئ راوړئ دغه مبارک شه اوس لا نورې ګیلم جمې درته تاڼو ته راولي دغه مبارک شه په ټیلیفون کې هم دا ګیلم جمې مبارک شه په بینکونو کې هم دا ګیلم جمې مبارک شه خو دا مشره ګیلم جمه چې ناسته ده دا به انشاءالله ته ګورې ټول ملک درته ښځې ښځې که تاسو ښځې نه کینو هجړاګان خو به درنه جوړ کي نو سینه پورې وتو ښځه ورسره وه پردی ښځې هم سینه پورې وتې نو د پردی ښځې ټولې په شا کړې او سینه پورې ایست ټول د خپلې وې زه څه وکړم ویل ته په خپله راځه دا غریبه چې پورې وتنو ټوله لمده شوه پردی ښځې چې سینه پورې وتې ټولې خپلو خپلو کورونو ته لاړې دی راغې هم هغه لمدې سره داسې کېناست ښځې ورته ویل ځکه نه هغو پسې چا څوک دې په شا کړې ویل خو لاړې ویل خدای دې کور روان کړه پردی ښځې دې په شا کړې را پورې ایستې او تا اخر هم رالې لمدې پورې دې شپه شوه که زه دې په شا را پورې ایستې وای نو لږ اوچا خو به دا ستاسو کورونه او بچې او ښځې چې دي دا لمدې ښځې دي اخر مو هم دغې سره شپه شي ټوله ورځ خانانو نوابانو لا منډې ترډې منډې ترډې منډې ترډې ووهی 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 خیال هم راغی دي سهار له راش بېګا له چې راشي مغه لمدې پورې م شپه شي که نه شي دلته زمونږ د بالا مڼۍ کې یو د الیکشن په ورځې مې کتو داسې دېخوا لاړ شئ او دېخوا کې نهي او ور منډه کړئ پرې او شبا او تکړه شئ او ورغی ماښام مې چې ولیدو که نه ډېر ستړی او غریب ما ورته ویل هلکه چې چا د پاره دې نن سړي پولینګ سټېشن ته استول بېګاله به په هغه خپل ډبل بیټ کې هغه ځای درکړي چې سملې پکې لګ نه پېژنې غر کې غر کې ڈبل بیٹ اگے تو ہوئی جدا سرب سرب پکی سمجھی ڈبل بیٹ دا مانا کہ امبر سر میخ امبر سر یوزے پکی سمجھی اگے تو ڈبل بیٹ ہوئی اگے کیا فوم پروتی جدا سی پکی سمجھے چو ڈوب شیلان دے لاڑ یہ تو ڈبل بیٹ ہوئی خا چیخا نو ما ورته ویل چې پلانی خان به د بیګالا ډبل بیډ کې پریدي ډېر ستړی شوې نن په دې الیکشن کې ویل مونږ بنګلې ته نږدې نه پریدي نو ما لغه کور دې وران شه چې اته پکې اوسېږي نن دې ټوله ورځ ځان وشلولو هغه دپاره او بیګاله دې په خپل کټ کې یوې شپې ته نه پریدي دې سرمایهدارو دپاره ځان شلوي او نورې شلوي او نورې شلوي او والله که دې په کوڅه کې د سپي غوندې هم پریدي دا په کولاو غوږونو واوري د سپو تجربه هم په پنځه څلوېښت کاله کې ونه شوه چې دې سرمایهدارو د سپو غوندې تاسو استعمال کړئ او بیا په بنګلې په دروازه کې د سپي غوندې ولاړې څوکیدار دې دننه نه پرېږدي قربانېږه د هغه ذات نه چې د چا دروازه چوبیس ګنټې تا ته کولاو دا ځای د چا دی چې دا تاسو پکې ناست دی اوس په دې پوهېږئ چې نن په جمعة الوداع کې تاسو راغلي یئ تاسو له څه میلاو شو
دا پوهیږي تاسو هغه زن طلاق سره چې ګرځي خو درته د زوی چپراسي توب هم نه ملاویږي که ملاویږي ها شین مرچکه په ټوله روژه کې په سل روپۍ کیلو مونږ رانده شو په شین مرچکی پسې په ټوله روژه کې دا غټ مرچکی په اتیا روپۍ کیلو و که نه سره باټینګڼې ګورو پلانې دا د جوکې غوندې شکلې چې د بینډۍ دغه یې ګور کړپ چاڼې نو دنیا کې درته بینډۍ میلاو نه شوې او نشین مرچکې او منډې دې والا څومره والي دي په دې لس شل ورځو خوارۍ کې تاسو ته پته ده چې نن ورځ تاسو ته څه میلاو شو نن رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من سام څنګه دي الفاظ ایمانم و احتساب من سام رمضان ایمانم و احتساب چا چې د رمضان روزي ونیوي نو د رمضان په اخیری ورځ داغه دومره ګناهونه معاف شي لکه د سمندر زک چې دی نن تاسو ته دا خطاب مې وکړ د سمندر د زګومره ګناهونه که نن تاسو کړي وو الله ټول درته معاف کړ د شلو ورځو په خوارۍ کې الله د یولسو میاشتو د سمندر عمره ګناه در معاف کړه او د ټول عمر په خوارۍ کې د زوی چپړاسیتوب درته ملاویږي نه ملاویږي اوس اندازه کوئ چې تلل د خان کور ته پکار دی او قتلل د خدای کور ته پکار دی